په تاریخ کې په اولنی ځل یو خلایی جهاز نور ته د نږدې تلو کوشش کړی دی. د پارکر سولر پروب نومي جهاز دغه کارنامه به همیشه یاد ساتلی شي، ځکه چې د نور دغه ګرمي نو یوه وسپنه برداشت کولی شي او نو یوه ګټه. خو بیا سوال دا هم راپیدا کیږي چې پارکر سولر پروب نور ته نږدې دغه ګرمۍ ته ویلې کیږي ولې نه؟ دا پروب په سوونو نه بلکې په لکونو درجه حرارت باندې نور ته نږدې دغلته کار څنګه کوي؟ زهیر سټیټس چینل کې یو ځلې بیا تاسو ته هرکلی. د کال 1900 په شروع کې خلایي ساینسدانانو د نور د لټون په دوران کې څه داسې عجیبه سیزونه وښودل. هغو د نور نه د راوتونکو شعاګانو د چپو لمبایي نور رڼاګانو د رنګونو نه درجه حرارت اندازه لګوله، او دغه کار لاندې د ځمکې نه د سپیکټروګراف په مدد سره کولی شو. یاد ساتئ چې د نور د رڼاګانو د رنګونو او د دې د شعاګانو چپو اوږدوالی ډایرکټ کنکشن د درجه حرارت سره وي. خو د دغه لټون په دوران کې ساینسدانانو ته چې کوم رازونه مخې ته راغله هغه تر اوسه پورې هم لا نه دي حل شوي. هغوی چې دا وکتل چې د نور د لپاسنۍ سطحې درجه حرارت خو 5500 ډیګري سانتي ګریډ دی، خو د نور نه لږ اوچتوالی باندې چې کومه سطحه ده هغې ته کرونا اټموسفیر ویلی شي، د هغې درجه حرارت 500000 ډیګري سانتي ګریډ نه هم زیات. ګنې دغسې د نور د خپل درجه حرارت نه هم سل برخې زیات دی. او د دې مثال داسې دی لکه چې د اور نه په لرې کېدو باندې سړی نور هم ګرمیږي. دا یو داسې راز دی چې دغه راز معلومولو لپاره ساینسدانان د تیروتي سلو کالونه لګیا دي او لټون کوي. عام طور باندې دغه ځای د نور په رڼاګانو کې پټ وي، خو چې کله نور تندر لیدلی وي نو دا بیا په نظر ښکاري. یا بیا دغه ځای د کرونوګراف سنشیټ ټکنالوژي په مدد سره لیدی شي. 1958 کې د ناسا په وجود کې د راتلو نه بعد ډیر خلایی مشن وشول. د یو نه بعد بل سیټلایټ او خلایی جازونو په خلا کې قدم کیښودو، خو د نور دغه دو مختلف زیات او کم درجه حرارت باندې پوه کولو لپاره په کار وه چې یو داسې سپیس پروب جوړ کړی شي چې هغه نور ته رسېدی شي او دغه ټول رازونه ښکاره کړي، او چې بیا دغه پروب په دغه 5000000 ډیګري سانتي ګریډ والا ځای کې هم د نور لټون وکړي. خو دا کار دومره آسان نه و، ځکه چې دغه ځای دومره ګرم دی چې د هغې اندازه لګول هم ډیره زیاته ګرانه ده. یو عامه اوسپنه په 1500 درجه حرارت ویلې کیږي، او د دنیا د ټولو نه سخته اوسپنه ټنګسټن ده، او د دغې اوسپنې ویلې کیدل په 3422 ډیګري سانتي ګریډه باندې کیږي. یعنې د نور دغه لپاسنۍ سطحه چېرته چې درجه حرارت کمه ده دغه دواړه اوسپنې ویلې کولی شي. نو بیا سوچ وکړئ چې د کرونا په دغه لیر کې چېرته چې درجه حرارت په لکونو دی د دغه دوه اوسپنو به څه حال وي. نور ته نږدې رسول والله دغه سولر پارکر پروب جوړول مسله خو وه، خو دا نور ته رسول د دغې نه هم غټه مسله وه. نور هغه شی دی چې دی زمونږ نظام شمسي په یو موټی کې ټول رانیولی دي، او دې ته نږدې ور رسېدل ډیره زیاته ګرانه ده. اول خبره خدا دا که چرته مونږ یو سیټلایټ زمکې ته ښکته راکوزول غواړو نو په کار ده چې مونږ د هغه سیټلایټ سپیډ کم کړو. د دې لپاره چې د ځمکې کشش ثقل یعنی ګریویټي دغه سیټلایټ ځان طرف ته ښکته راکاږي، خو که دغه سیټلایټ د ځمکې نه علاوه نورو سیارو ته لیږل وي نو د دې سپیډ بیا زیاتولی شي. د دې لپاره چې هغه د ځمکې د مدار نه بهر ووځي ساینسدانان که خلایي جهاز مریخ ته وباسي نو هغوی له پکار ده چې د راکټ په مدد باندې دغه جهاز د ځمکې مدار ته وباسي. نو بیا دغه سیټلایټ په صحیح وخت په صحیح زاویه په صحیح سپیډ سره د ځمکې نه بهر ته ویستی شي. دغه خلایي جهاز بهر ته د ویستو دپاره د ډیر زیات طاقت ضرورت وي. دې بیا د ځمکې مدار ته خورا شي، خو د دې نه بعد بیا دغلته راکټ نه وي. په دغه خلایي جهاز کې لګېدلې شوي وړکي راکټ په مدد باندې بیا د دې خلایي جهاز سپیډ زیات کړی شي. مریخ سیاره چې د نور په مقابله کې ځمکې ته زیاته نږدې ده، د دې د وجې په کومه زاویه چې دغه خلایي جهاز بهر ته ویستی شي دغه زاویه دومره زیاته نه وي، خو د نور او د ځمکې په منځ کې فاصله 150 میلیونه کیلومتره ده. دغه خلایي جهاز د ځمکې د مدار نه د نور د مدار ته ویستو دپاره یو غټه زاویه پکار ده، او د دې دپاره توانایي یعنی طاقت هم ډیر زیات پکار دی. خو دغه عمره طاقتور راکټ لا اوسه پورې نه دی جوړ شوی. ناسا بیا دا فیصله وکړه چې دغه پروب یعنی دغه خلایي جهاز به د نور په ځای باندې وینس سیارې ته لیږلی شي. وینس د نظامي شمسي په دویم نمبر باندې سیاره ده چې د هغې د ګریویټي په طاقت باندې به دغه پروب نور ته نږدې ولیږلی شي. خو یوه مسله بله را پیدا شوه، او هغه دا وه چې د وینس سیارې
ګریویټي یعنی کشش ثقل کم دی. څومره سپیډ چې پارکر پروب یعنی دغه خلایي جهاز دپاره نور ته نږدې تلو دپاره پکار و، نو هغې دپاره لازمي وه چې دغه پروب به د وینس سیارې نه څلېرویشت پیرې ګیر چاپېره تاویږي، نو هله به دغه پروب نور ته نږدې رسېدی شي. په کال 2013 په 12 اګست باندې د کیپ کینیورل سټیشن نه دغه پروب نور طرف ته والوزول شو. دغه میشن دپاره بیا ناسا د 8 کالو پلین کېښودو. نور ته نږدې تلو دپاره به بیا د وینس سیارې نه څلېرویشت پیرې تاویدلو مدد اخیستلی شو، او په دغه کې به 8 ګنټې داسې راځي چې په هغې کې به نور باندې لټون کولی شي. یعنی پوره په 8 کالو کې به بیا دغه پروب په نور باندې صرف 900 ګنټې ریسرچ کولی شي. په 28 اپریل 2021 کې ناسا دا خبره کنفرم کړه چې دغه پروب خپل په اتم چکر کې د کرونا دغه لیر ته ورسېده، کوم چې نور ته نږدې دی، او د نور دغه کرونا لیر د نور د لپاسنۍ سطحې نه ډیر زیات ګرم و. دا خبره دغه پروب بیا حقیقت ثابته کړه. خو اخر دا کم طاقت دی چې د نور دغه کرونا لیر د نور د لباسنۍ سطحې نه هم سل برخې زیات ګرم ساتي، او دغلته دا پارکر سولر پروب ویلې کیږي. ولې نه، د پارکر سولر پروب طرف چې کم نور ته مخامخ دی هغې کې څه داسې پردې لګېدلې دي چې هغه د کاربن فوم نه جوړ دي. دغه فوم عام فوم نه دی، بلکې دا یې خصوصي طور باندې د نور د درجه حرارت د ابزارب کولو یعنی جذب کولو لپاره ډیزاین کړی دی. دا فوم د دندنه 90% خالی دی، کم چې دغه هیټ شیلډ نور هم مضبوطوي. دنه علاوه په یو بل پرده هم چاپېره کړی شوې ده چې هغې ته کاربن کاربن کمپوزیټ ویلې شي چې هغه یې د ګریفایډ او د ریزن نه جوړه کړې ده. دغه مکسچر بیا په ډیر ګرم درجه حرارت باندې ګرم کو چې د هغې نه بیا کاربن خپل اصل حالت ته واړو، او تاسو ته پته ده چې کاربن کې حرارت ډیر ښه پاس کېدی شي. او آخره کې د دغه پروب دغه مخه کومه چې نور ته مخاوخ وه په هغې باندې وایټ سیرامیک پینټ هم وکړو، د دې لپاره چې د نور رڼا په دې ځای باندې د لګېدو نه مخکې د دې ځای نه وتنبیږي. او د دغه شیلډ نوره حصه یې هم په داسې طریقه باندې ډیزاین کړې ده چې هغه د دې ټول پروب خیال ساتي. خو د دې ډیر محنت باوجود هم دغه پروب بیا نور ته نږدې 2500 درجه حرارت ګرمي برداشت کولی شي. په د نور د دغه سې درجه حرارت کومې ته چې کرونا وایي 15 ډیګري سینټیګریډ دی، خو دا دومره ګرمایش دا څنګه برداشت کوي په دې پوه کول ځان هم اسانه خبره ده. ترموډاینامکس ماهرین وایي چې حرارت د یو ځای نه بل ځای ته رسېدو لپاره یو لارې ضرورت وي. د ځمکې آبو هوا موږ ته د نور درجه حرارت د وړو ذراتو او د بخاراتو په ذریعه رارسوي، او د دغې د وجې موږ له د شپې هم ګرمي کیږي، او که دغه ذرات کم وي نو موږ ته به د نور ګرمي هم کمه رارسي. او د دې مثال داسې دی لکه په ګرمو اوبو چې زمونږ لاس سوځېدی شي، خو په ګرم اوون کې مونږه په اسانه سره سیزونه بهر راوستی شو. او د دې وجه دا ده چې د اوبو مالیکول زمونږ د لاسونو سره ټچ کیږي، خو په اوون کې داسې څه نه وي چې هغه زمونږ لاس سره ټچ شي. ماهرین دا وایي چې د پارکر سولر پروب کومه حصه چې نور ته مخامخ ته د هغې درجه حرارت 1200 ډیګري سینټیګریډ دی، خو کومه حصه چې د نور په شا طرف ته د هغې درجه حرارت ماینس ډیګري سینټیګریډ کې دی. هغې کې داسې څه نشته چې هغه ګرمایش د یو ځای نه بل ځای ته ورسوي. همدغه وجه ده چې پارکر سولر پروب نور ته په دومره نږدې تلو باندې هم نشي ویلې کېدی. امید دی چې د زهیر سټیټس چینل دغه ویډیو به هم ستاسو ډیره خوښه شوي. په کمنټ کې موږ ته ضرور ووایئ.